سلامونه نیکی هیلی نن زموږ د سی پلس پلس 15م کلاس ده نو third part of program on if else مطلب دریم برخه ده د program on if else statement صحیح ده نو راځو د دریم ویډیو د په if else statement باندې کار کوو صحیح ده مطلب دریم پارت ده او زموږ کلاس موږ سره څه ده 15م ده صحیح 15م کلاس ده او موږ سره پارت نمبر 3 ده دریم پارت ده صحیح ده ټاپک زموږ program on if else statement نو راځو موږ سره درې پروګرامونه ما تیار کړي دي اول پروګرام کې داسې پوښتنه شوې چې رایټ پروګرام یا پروګرام ولیکئ for checking of whether a number is odd or even چې دا نمبر موږ سره جفت ده که طاق ده صحیح ده دویم پروګرام موږ سره چې رایټ پروګرام ولیکئ یا رایټ کې صحیح ده for equality between two numbers مطلب تاسو د دوه نمبرو ترمنځ مساویوالی وښیئ write a program for positivity or negativity of numbers او تاسو یو پروګرام ولیکئ چې تاسو ترڅو موږ سره وښول شي چې دا نمبر موږ سره جفت ده که طاق ده خو دې کې موږ سره نوټ داسې ده صحیح ده شاید به مکې داسې وي چې دا ویلیو ټول به د یوزر لخوا انپوټ کیږي مطلب رن ټایم مطلب ډاینامیک ویلیو باید اخیستل کیږي صحیح ده نو زه راځم څه کوم اول پروګرام باندې کار کوم صحیح ده چونکې P1 صحیح ده P1 باندې کار کوم راځم int صحیح ده اول int یو ډیټا ټایپ اخلم a او یوزر لخوا اخیستل کیږي نو اول به یو وړوکی غوندې میسج پرنټ کوم چې صحیح ده enter an integer value enter an integer value صحیح ده cn a ښه کنډیشن خبره دلته د کنډیشن نه شروع کیږي صحیح ده مهم کنډیشن ده کنډیشن داسې جوړو چې که چیرته a صحیح ده a ډیوایډ شه تقسیم شه پر دو باندې او باقی مانده مساوي شي د صفر سره نو څه وکړه میسج راته پرنټ کا او راته ووایه چې it is an this is an even number say that it is an even number دا موږ سره کوم یو دا موږ سره جف عدد ده قیمت ده ښه او که چیرته دا کنډیشن پې ثابت نشو نو ابه څه وکړه ایلس ته راشه موږ په دا زموږ دریم پروګرام دا لادو کې تاسو پې څه نه څه پوه شوي اوسئ صحیح ده نو ښه ایلس ته راشه ایلس کې راته څه وایي چې it is چې جف نه ده نو طاق ده نو it is an odd number صحیح ده دا موږ سره کوم نمبر ده odd ده طاق ده صحیح ده نو زه راځم دا کمپایل کوم ښه دا دې وایي سیف کړئ نو کلاس نمبر 25 دلته به لږ څه نه څه لږ سپیس ورکړم ښه سیف کمپایل مې کړ ښه enter an integer value مطلب integer value ورکړه زه راځم ورکوم شروع کوم د څلورو نه څلور نو څه وایي چې it is an even number دا موږ سره جفت عدد ده بیا یې کمپایل کوم اتاتیا ورکوم it is an even number اتاتیا موږ سره جفت ده ښه 7 ورکوم it is an odd number دا موږ سره څه ده یو طاق عدد ده نو کنډیشن موږ سره ټرو شو صحیح ده نو اول پروګرام زمونږ پای ته ورسېده راځم دویم پروګرام ته صحیح ده دلته راځم P2 دویم پروګرام په دې پروګرام باندې اوس کار کوي equality مطلب د دوو عددونو ترمنځ مساویوالی ښیو ښه دا هم همداسې ده چې int صحیح ده int num او سیاوټ کا enter a number
او user input دا نو cn number condition به داسې مونږ ورکو دي ته چې f که چیرته څه شو a مساوي شو دا موږ سره د equality between مساوي واله ده چې a مساوي شو دا موږ سره باید 2 نمبر وشي صحیح ده num1 او num2 دوه ترمنځ مساوي واله خي نو 19 num1 and num2 صحیح ده enter first number enter first number enter num1 صحیح ده او بل میسج موږ سره ده چې د num2 لپاره enter second number صحیح ده او cn num2 f که چیرته a برابر شو د b سره صحیح ده د a قیمت برابر شو د b سره نو څه وکړه چې میسج راته پرنټ کړه چې both میسج راته پرنټ کړه چې موږ سره څه ده both values are equal صحیح ده both values are equal دواړه قیمتونه موږ سره څه دي مساوي دي او کنه نو څه دي موږ سره مساوي نه دي نو د else body ته راځي چې condition موږ سره false شنو څوک دغه میسج پرنټ شي cout کچې شي both values are not equal صحیح ده ښه زه راځم دا کمپایل کوم f چونکې دا موږ سره ویریبل نومونه بدل شوي دي num1 ده او دلته موږ سره څه ده num2 صحیح ده دلته موږ سره د ویریبل نومونه بدل شوي وو په دې خاطر ایرر موږ دلته راکوو راځم دا کمپایل کوم enter first number زه ورکوم 4 okay 19 enter 7 enter بل زه ورکوم بیا 7 صحیح ده سیوي چې both values are equal ځکه و د و سره څه ده مساوي ده دلته به زه لږ څه نه څه نو هم ورکوم چې پروګرام لږ خوندور شي کمپایل کوم موږ اتاتیا او شپږ اویا both values are not equal ځکه اته اویا د شپږ اویا سره برابر نه ده بیا کمپایل کوم 33 22 both values are not equal یو ځل بیا اخري دفعه به کمپایل کوم 55 او 55 نو څه وایي چې both values are equal صحیح ده کنډیشن موږ سره true ده خبل پروګرام موږ سره داسې ده چې write a program to positivity or negativity یو پروګرام ولیکئ څه وکړئ تاسو ماته مطلب پرنټ کړئ او تر څو کمپایلر موږ ته فیصله وکړي چې دا نمبر موږ سره څه ده مثبت ده که منفي ده ښه نو موږ سره آخري پروګرام ده P3 ده صحیح ده او زه راځم څه وکړم ښه int نمبر بیا به واخلم صحیح ده نمبر cout insert number صحیح ده insert number مطلب نمبر داخل کا چونکه سوال ده نو سوالی نشان بور سره ضرور داخله اوسي ده ښه and څوک cn number کنډیشن دې لپاره موږ د لپاره داسې جوړولی شو چې که چېرته څه شو که چېرته دغه
نمبر که چیرته د نمبر لوی یا مساوي شي د صفر څخه ځکه چې صفر موږ سره په ریاضي کې څه ده مثبت ده که چیرته دا نمبر د صفر نه لوی یا مساوي شي د صفر سره نو څه وکړه نو میسج راته پرنټ کړه چې it is this is see that this is a positive see that it is a positive number دا موږ سره کوم نمبر ده دا موږ سره positive number ده it is a positive number او کنه نو څه ده موږ سره else ده else کې به موږ سره څه وسی this is a negative number so negative number see that it د څه موږ سره نو که چېرته موږ سره پازیټیف نه ده نو څه ده موږ سره نیګیټیف ده نو زه راځم دا کمپایل کوم insert a number نو یو نمبر زه انسرټ کوم زه 2 انټر کوم نو څه وایي چې it is a positive number دا موږ سره کوم نمبر څه ده پازیټیف دا نمبر موږ سره پازیټیف ده بیا یې کمپایل کوم دا به یې کټ کړم زه به دا پیره څه وکړم ماینس به ورکړم -55 منفي 55 نو څه وایي it is a negative number ولې ځکه چې موږ سره دلته څه ده صفر څخه لوی یا مساوي ویلی کنډیشن د صفر څخه لوی پازیټیف ده نو چونکې دا عدد موږ سره د صفر څخه کوچنی ده وړوکی ده نو دا موږ سره منفي عدد ده صحیح ده نو دا زمونږ د اف ایلس پارټ نمبر 3 دریم پارټ و صحیح ده نو الله دې وکړي چې دا د یو څه ناڅه پروګرامونه ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلي وي زموږ د یوټیوب چینل ځان سره سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ځان سره کېږئ تر څو زموږ نوي ویډیوګانې ستاسو ته در ورسېږي صحیح ده څه مشکل ما سره په کمنټ کې شریک کوئ تر بل ویډیو پورې مو پر لوی الله سپارم د خدای په امان